سلامونه ګرانو لیدونکو د تیر په څیر بیا هم د ننګرهار ولایت د مومندري ولسوالۍ د غوړکي سیمې ته چېرته چې د ګډو دفاعي امنیتي ځواکونو عملیات جریان لري لیدنې په مخه موږ سفر لرو چې په دې سفر کې زموږ سره د لومړي سرحدي لوا قمندان بریډ جنرال محمد عیب حسین خیل او نور ګډ امنیتي دفاعي ځواکونه ملتیا لري هیله ده چې دا برنامه تر پایه راسره وګورئ د ننګرهار ولایت د مهمندري وسوالې اړوند د غوړکي په سیمه کې د موسیل افسلور نمبر شل عملیات چې د هیواد د دښمنانو پر وړاندې ترسره کیږي په یادو عملیاتو کې ګډ امنیتي او دفاعي ځواکونو برخه اخیستې امنیتي او دفاعي ځواکونه په دې وتوانېدل چې په یاد ولسوالۍ کې اړوند سیمې د وسلوالو مخالفینو د شتون څخه پاکې کړي د ننګرهار ولایت د مهمندري ولسوالۍ چې د جلال اباد تورخم په عمومي لویه لاره کې پرته ده د وسلوالو مخالفینو ډیری پټنځایونه پکې موجود وو چې د عامه ولسونو ژوند یې له ګواښ سره مخامخ کړی وو هغه په دې معنی چې د جلال اباد تورخم په لویه لاره د دوی بېلابېل ګروپونو فعالیت کولو چې د تجارانو د احتطاب عمل به یې ترسره کولو په موټرونو به یې ډزې کولې او کله ناکله به یې د ریموټ کنټرول بم په واسطه ملکي وګړي په خپل ادب ګرځول چې په کې د ماشومانو او ښځو په ګډون مرګ ژوبره رامنځته کېدله او د دې خبرې شاهدان د افغانستان ټول ولسونه دي خصوصا هغه خلک چې د دغې پیښو ښکار شوي یاد عملیات چې د مو سیلاب څلور نمبر شل عملیاتو په نامه پلان شوي د چرې د 201 سیلاب کل اردو د څلورمې پلې لیوا پر غاړه وه او د عملیاتو په ترسره کولو کې د لومړي سرحدي لیوا د چټک غبرګون د شپږم سرحدي کنډک ځواکونو سربیره د ننګرهار امنیت قمانداني ملي امنیت یا ټول امنیتي او دفاعي ځواکونه ګډه سره عملیات ترسره کوي په دې سفر کې په عملیاتو کې شامل منصبونو سره ملکی لرو طرفه یې مو ملتیا وکړي زه جمعه ګل سرباز د کنډکې شش لومړي لیوا سرحدي تقریبا درې ورځې ډېر ښایسته روان دي انشاءالله الرحمن موږ ښه په صادقانه ډول باندې خپله وظیفه کوو تر کومه چې زمونږ یو وینم څاڅکې په تن کې چلیږي انشاءالله موږ کوشانه ځو موږ نه ډېر زیات خوشحاله دي واړه او زاړه او ځوانان ټول خوشحاله دي مورکۍ والا په لارې روانې دي موږ ته دعاګانې کوي الله هم کامیاب لره او خوشحاله اوسي نه لري سوړه کې ننوتې دي بیخي خاره کېږي نه یو ډس کوي او بس پراتی هیوادوار له دا پیغام لرم چې څومره ورونه زمونږه اوسګار دي بیروزګار دي را دي شي دولت کې وظیفه دی والی په جان په خوان به پوي شي ان شاء الله الرحمن اخرت به مخسته او دا دنیا به مخسته د روان عملیاتو په اړه د لومړي سرحدي لوا کمانډان بریډ جنرال محمد عیب حسین خیل داسې وایي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته بهتره معلومه ده چې د سیلاب څلور نمبر شل عملیات چې د 200 سیلاب کولی وړي د څلورمې پلې لیوا تر قیادت لاندې دلته دوه ورځې وړاندې پیل شوي دي د سرحدي ځواکونو د ملي امنیت منصوبین او د ملي پولیسو منصوبین په ډېره ښه همغږۍ باندې د افغانستان د نظام د دښمنانو په مقابل کې دلته چارنیز عملیات پیل کړي دي للحمد عملیاتو په جریان کې د افغانستان د نظام دښمنان د امنیتي او دفاعي ځواکونو د جنگ توان نه لري دوی ته یوازې انفجار انتحار پاتې تاسو ته معلومه ده چې دغه نقطه د خبر ایجنسی سره ګډه پوله لري دلته یو موټر رو او درې پیاده رو کاروان رو لارې دي چې یو موټر رو یو کاروان رو لاره په صبري نقطه کې د سرحدي ځواکونو لخوا نه مسدود شوې ده دوه لارې چې د قاضي نه او د غوړکي لاره ده انشاءالله چې ډېر ژر به تاسو ووینئ چې د چاینیز عملیاتو په جریان کې بدلته د سرحدي ځواکونو د بایزت سربازانو افسرانو بریدملانو لخوا نه دلته پوسټې فرازيږي بیا به د افغانستان د نظام دښمنان او تروریستان نشي کوي چې له دې لارې نه استفاده وکړي او زمونږ د ولسونو آرامه ژوند نه آرامه کړي تاسو ته معلومه ده چې دلته د سپکو د درنو سلاو
جنگ وشو د جنگ په نتیجه کې تقریبا 15 زیات د افغانستان د نظام دښمنان لمنځه لاړل و کسان د دوی زخمیان دي نور هم زمونږ عملیات جریان لري تر هغې پورې چې دلته هغه صفونه چې د روسانو په وخت کې ترې نه مجاهدینو استفاده کوله دې صفو ته به مونږ رسیږو دا به ړنګیږي په هغه نقطو کې به سرحدي ځواکونو باعزته ساتونکي بریدملان افسران تابع کیږي بیا به د افغانستان د نظام نه د افغانستان د ولس نه او د مبارکې خاورې نه چې د مور او د ناموس حیثیت لري بیا به ترېنه دفاع کړي محرمیتونه شته از زه نشم کوم چې ټول تاسو سره تاسو ته په ډاګه کوم خو هر څومره پوستو ته چې دلته ضرورت لیدل کیږي لن الحم د پخوا پرتله باندې سرحدي ځواکونه تجهیز شوي دي تعلیم و تربیه لیدلې ده د سپکو درنو سلا باندې دوی سنبال شوي دي د باعزته سرحدي ولسونو همکاري له دوی سره ده د افغانستان د نظام دښمنان نشي کوی چې د دوی په مقابل کې وجنګي تقریبا 12 کاله وروسته دلته چارنیز عملیات پیل شوي دي چون دا نقطه یو صفري نقطه ده د سرحدي اصولو مقررات په نظر کې نیولو سره زموږ عملیات چې داسې بتي شکل روان دي موږ ډېرې هڅې کوو چې دلته همسایه ملک ته تاوان ونه رسیږي اگر چې د نږدې د صفري نقطې نه زموږ په امنیتي او دفاعي ځواکونو باندې برید کیږي خو لاله هم زموږ د سپکو درنو اصله استعمالوونکي چې ښه تکتیک لیدلی ښه تعلیم تربیه لیدلې ده دوی کوشش کوي چې هغه نقطه ولي چې کوم نقطې نه دوی موږ باندې برید کړي زه عزت الله د شپږم کنډک د لومړي نمبر لیوا د شپږم کنډک بریدمن عملیات انشاءالله ډېر ښه روان دي او ښه په قوي مورال سره او د ولسونو همکاري موږ سره ډېره ده موږ مقامات سره مخامخ شوي خو هغه د غلو غوندې چې رکې راشي یو څو ډز وکړي بېرته تښتي د غلو غوندې او انشاءالله تر اخري دغه پورې به غلو خو انشاءالله د مقامات نه شي کولی زیات خوشحاله دي موږ سره غټه واړه او سپین سرې او دا غونډ موږ ته بس ډېر په مورال سره او ډېر خوشحاله دي خوښ دي عملیاتونه زه ځوانانو ته دا پیغام لرم چې راشي د خپل امنیتي ځواکونو تر څنګ ودرېږي باید هغه نظما دا پیغام دی چې راشي او سولې لار غوره کړي او سوله وکړي نو چې سوله ونه کړي هغه به بد برخلیک سره مخ شي څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده د روانو عملیاتو مشري د 201 کلو حدود د څلورمې پلې لیوا قوماندان بریج جنرال عبدالکریم نیازی په غاړه ده نوموړی د روانو عملیاتو په اړه داسې وایي رحمان الرحیم لوای چهارم قول اردوی دو سر سیلاب یک عملیات مشترک ماروی را تحت نام موج سیلاب چهار نمبر 20 البته این نظر به فیصله شورای نظامی و هدایت مقام قماندانی قول اردوی دو سر سیلاب پلانگذاری کرد که فعلا در اجراست این عملیات ما عملیات مشترک است که در این قهرمان های سردی پلیس ملی همچنان امنیت ملی همچنان در این عملیات همراه ما شامل است و این عملیات بسیار به موفقیت پیش میره بر شما معلوم است که لوای چهارم و سایر نهادهای دفاعی امنیتی در ولایت ننګرهار پلانهای متعدد داشته در بسیار ساعاتی که علویت داره در اوج ما عملیات را کردیم که بر شما ژورنالیست‌های عزیز کاملا معلوم است که این فعلا نام در ولسوالی شیرزاد عملیات روان است و ما همه رقم پلانهای بیشتر از داریم که مثلا به دیگر ساعت پیشروی کنیم و در خود همی زون شلوار در زون خوگیانی عملیات های متعدد همی قهرمان ها و نیروهای دفاعی امنیتی که سرسپردهای واقعی وطن است مدافعین راسین کشور است اینا انجام داده فعلا ما در سایه غورگه هستیم که در اینجا نقطه صفری است که در اینجا قهرمان های سرحدی باید پوستا را به خاطر امنیت دائمی و ثبات دائمی و به خاطر جلوگیری از انتقالات اکمالات و رفت آمد مخالفین اینجا پوستا را ایجاد میکنند به این خاطر این عملیات پلانگذاری شده و اجرا میشه که تا فعلا در این عملیات با تعداد 5 نفر از دشمنای ضد نظام و وطن کشته شده و 7 نفرشان زخمی شده و انشاءالله این قهرمانای ما با بسیار یک مورال عالی آماده به اجرای وظیفه است به خاطر که مادر وطن مادر است و حفاظت و حراست از مادر بالای همه فرض است به این خاطر تمام نیروهای دفاع امنیتی دفاع از وطن دفاع از مردم خود فرض خود دانسته و انشاءالله بسیار با قاطعیت و یک مورال عالی و رزمی انشاءالله در مقابل دشمنان نظام و وطن استادگی میکنه و در مقابل از اونا قرار داره بسم الله الرحمن الرحیم سرحدی لیوا کنډک و کنش کومندان
دریو ورځې کېږي چې په غوړکی کې عملیات روان دي. زیاتره کلي پاک شوي دي، د مخالفینو نه مخالفین تښتېدلي دي، ساحه یې پرېښې ده. داسې یو څو کلي پاتې، هغه به هم نن انشاءالله یا سبا پورې انشاءالله هغه کلي به هم پاک شي. دوی به بیا وتښتي کومه خواته به، بل خواته به د هغو جاله ده، یو خواته به بیا تښتي، چېرته به پټېږي. دا د مقاومت نه شي کولی د دې ځوانانو سره، د دې زمریانو سره. دوی مقاومت توان هېڅ نه لري، که توان لرو دی خو جنګ به یې کړی وه. دوی تښتېدلي یو ځای کې به چېرته پټي، نو هغه هم پسې ورپسې روان دي، هلکه سربازان ورپسې روان دي. انشاءالله چې د سبا پورې خلاصېږي دا ساحه هم تصفیه کړي. ولسونه خو تاسو ته معلوم دي چې هغوی ډاډه ژوند کوي، چې کوم ځای کې امن وي، واشي خلک پکې نه وي، نو هلته دوی ډېر خوشحاله دي. هغه خو واشي دي، واشي سره څوک خوشحاله وي؟ ولسونو ته مې دا همدا پیغام ده چې کله د خپل تعلیم و تربیه د مخکې شي، خپل مکتبونو ته دې لاړ شي، د دغه نه هېڅ شی هم نه جوړېږي چې دلته مخالف پیدا کېږي. فقط په وخت زمان سره زمونږ سربازان افسران دلته شته دي، هغوی ته دې په وخت زمان سره راپور ورکړي، په هماغه وخت زمان سره ورته راځي، مشکل نشته. ځوانانو ته مې همدا پیغام ده چې قرار د خپل ژوند کې د مواد مخادر او د دې نور شیانو نه، د دې مخالفت نه، د دې شیانو نه هېڅ شی نه جوړېږي. قرار دې راشي په اردو کې، د ځان څوکي په سرحدي کې، د ځان څوکي په پولیسو کې، د ځان څوکي د خپل وطن ته د خدمت وکړي. زه تورخان ما د کامی د ولسوالۍ او دلته په کنډکې شش کې اوسېږم، او دلته سمدستي عملیاتو ته راغلي دي غوړکي، تقریبا د سو شپږ کاله مې کېږي. دلته عملیات انشاءالله تعالی زه ډېر ښه روان دي. د اردو یو کنډک راغلی او موږ سرحدي کنډک هم راغلی ده، او عملیات ډېر انشاءالله تعالی چې د دښمن دوه برخې نیولي دي او یوه برخه پاتې ده، او هغه هم ډېر په کمزوري حالات کې پاتې دي. انشاءالله تعالی چې د هغه لاندې دي، فشار لاندې دي، ډېر لوږ وختې به هغه هم له منځه یوسو. مورال زمونږ نه مخدا داسې انشاءالله تعالی چې ټول داسې ګوره، دا شاوخوا څوکو کې ټول زمونږ کسان پراته دي، او دلته مونږ د دې کلي منځ کې تقریبا دوه برخې جیم نیولې ده، او یوه برخه دغه همدغه ساحه پای ده، مخامخ دغه جیم کې دغه تهدید شته، او دا هم د فشار لاندې ده چې انشاءالله په لږ وخت به دا هم له منځه یوسو، د الله تعالی په فضل او کرم او د خلکو د دعاګانو په برکت. مخالفینو ته دا پیغام لرم چې نور دغه وطن د مونږ مه ځوروئ، مه پازابوئ. دغه د مونږ کونډ ماشومان، دغه د مونږ زنانه، دغه د مونږ سپین ږیري، دغه د مونږ تور سري، دغه سیاسري د نورې نه ځوروئ. دغه مال حال دغه ټول خلک ورسره ناکراره دي، را دي سي، او دغه وطن کې د مونږ سره هغه تسلیم دي سي، او مونږ سره د دې حکومت کې برخه واخلي. دوی سره مونږ کوم هغه نه لرو، بس د خلکو په لمسونه یا د خلکو په هغه باندې راځي، او دغه د ګډوډي وه د دې جوړه کړې. دا خلک هم ناکراره کړي، دا ولس هم ناکراره کړی، دا وطن هم ناکراره کړی. د خدای خاطر دې وکړي، او د دې ولس خاطر دې وکړي، او د دې عامو خلکو خاطر دې وکړي چې نور دې څوک نه ځوروي، او نه دې د مونږ له لاسه خپل ځانونه له منځه وړي. نو چې سولې په روسیې ته غاړه کښېنه دي، دې ته به انشاءالله تعالی زمونږ داسې هغه احمدونکی جواب ورکړو چې به په خپله پښېمانه چې دې نه ښه و چې سولې په روسیې ته مغاړې ایښې وه. دا به ښه خبره وه. د عملیاتو ساحې ته راغلي چې د یادې ولسوالۍ ولسوال اسماعیل شینواری هم دلته شتون لري. د روانو عملیاتو په اړه د نوموړي څخه د هغه نظر اخلو. محمد نسیم شینواری، بسم الله الرحمن الرحیم. عملیات خو ډېر ښه روان دي. نن درېیمه ورځ ده چې غوړکي ساحه کې، د مومندرۍ ولسوالۍ د غوړکي په ساحه کې عملیات روان دي. ملي اردو، ملي پولیس، سرحدي پولیس، ګډ ځواکونه دلته عملیات جریان لري. نتیجه یې ورکړې تر اوسه پورې، الله الحمد. زمونږ امنیتي ځواکونو ته کوم تلفات نه دي رسېدلي، او دښمن ته په تعداد د پنځه نفرو هغوی له منځه تللي، او اووه کسان د هغوی زخمیان دي. غوړکي ساحه انشاءالله چې لږه پاتې ده، انقریب شي مونږ به سرحد ته ورسېږو، مرز ته کوم ځای کې چې سمو چې دي.
عملیات روان دي تر څو چې امنیتي ځواکونه خپل ټارګټ ته نوي رسیدلي عملیات روان دي ولسونه خو په تاسو خپله هغوی سره پوښتنې کړي مرکب هم کړي ولسونه ډېر لیواله دي ځکه د ولسونو مینه دلته د امنیتي ځواکونو سره چې وګورئ هغوی ډېر خوشحاله دي په خپله ولسونه راضي دي هغوی ته اوبه چای هغوی د ناستې ځای ټول هغوی ورته برابر کړي دي دلته راځي په خپله ولسونه دې ته لیوال دي چې امنیتي ځواکونو سره اوږه په اوږه پر مخ لاړ شي خو امنیتي ځواکونه خپل هغه کوم چې دوی ته دغه ورکړل شوی دی مسؤلیت ورسپارل شوی دی په خپله په مخ روان دي انشاءالله عملیات ښه روان دي دا وه زموږ نننۍ خپرونه خدای دې وکړي چې د خوښۍ وړ مو ګرځوي تر بلې خپرونې په لوی رب سپارم